محمد سلیمان کوآٹی، واصل خان میدانی، مطیع الله میدان. دا درې کسانو دا اعتراض را لېږل دی چې بعضې خلک په ټیک ټاک باندې د الله نوم شیر کړي یا په فیسبوک باندې او وایي چې که په چا کې ایمان یا هغه به دا نوم خامخا شیر کوي، لایک کوي، کمنټس به پرې کوي. د دې په باره کې به زه یو خبره وکړم. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ شعر ویل دے، وہی کہا وفا ملتی ہے مٹی کی ان حسین انسانوں سے، یہ لوگ تو بغیر مطلب کے خدا کو بھی یاد نہیں کرتی. د دې ځمکې د نه جوړ شوي ښایسته انسان نه چېرته وفا مونده کېږي؟ دا خو بغیر د مطلب نه الله هم نه یادوي. درته د ده مطلب دی دا وایي د الله نوم به شعر کې ایمان به د پکې نه وي. امام شافعي رحمت الله علیه فرمایي یو کس ذبیحه وکړه الله نوم په یاد نه کړ، بسم الله ونه ویل، دا ذبیحه حلال ده. ځکه د هر مسلمان په زړه کې د الله نوم دی، د هر مسلمان په زړه کې د الله نوم دی. اور یہ دا د خنزیر بچی چې داسې وایي چې په چا کې ایمان نشته، د ایمان د الله د نوم د لایق کې الله ایښی دی، د الله نوم د هر مسلمان په زړه کې دی. تی اسی شعر کا انشاءاللہ العزیز مسلمانانو په زړه کې به دومره درد دي چې هغه ستا د نوم د الله نوم به لایق کړي، د نبي نوم به لایق کړي، مدینه به لایق کړي، مکه به لایق کړي. یو خبره ده. دویم ما ته دوه درې کسان د اعتراض راولي د په ټیک ټاک باندې د دې وجې نه ما ته پته هم نه وه که نو ما دا شي ځای راتلم پرې نه. نن درته دا یو پیغام پرېږدم که ونه شو بیا موږ د دې نه استعفا ورکوو دې ته اعتراضونه. زموږ په یوټیوب باندې زما ویوز د دې نه زیات دي. په ټیک ټاک باندې به تا ته کس ستا زما 22 ویډیوګانې دي ما ته پته لګي په یو منټ کې دننه ټک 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 لایک کېږي ټولې. لکه د دې نه مطلب څه شو؟ بیا ما ته راولېږي لایک می کېنه د هیلپلیس سړي بچیه لایک می. د لایک می څه مطلب؟ ما لایک می ویډیو ټولې ویډیوګانې راله وایي لایک کړه. ته چې د یخ اوبو ته دانګې د دې لپاره دانګې چې زه صرف یو لایک درکړم. نن زه حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ نوم شعر کوم ته ګورو څومره لایک پرې راځي، د رنګ نه تورو خو هغه په ځان کې کمال داسې جوړ کړی چې هر مسلمان د هغه سره مینه کوي. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ نوم شعر کوم چې څومره پرې راځي لایک. وایي د باغۍ نه کچې وجه دا وه چې هغه په ځان کې کمال داسې جوړ کړی. ابو هريره ته به ډوډۍ نه میلاوي د څو ورځې بېهوشه به پروت په مسجد نبوي کې. نن یې زه نوم شعر کوم چې څومره پرې راځي. ولې؟ هغه کمال جوړ کړی. ته چې ځان باندې دومره سخته تېره کړي صرف د دغه یو لایک دپاره چې بیا بل تن دی ټک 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 زما ویډیو اډ نه لایک کوه. ویې ګوره که دې خوښه شوه اخره کې بیا لایک کړه، که دې نه وه زه چې کوم پیغام ورکوم هغه پیغام قبول کړه، لایک شیر یې کړه. دا عادتونه پرېږدئ مسلمانان. باندې خبره کړې وه چې بچي له د 15 سال په عمر کې واده وکړی شي، د 30 سال په عمر کې به د ده سره یو لاس بچی به ورسره وي. په ده باندې بیماري راځي، په ده باندې هر قسمه سخته راځي، بچی به د ده به یره نه وي. خو چې ته له د 30 سال په عمر کې واده وکړي نو د 50 سال په عمر کې به د ده بچی لا که وشي تا خو چې د بچو وخت بوتو هغه سب زندگی دې ته بوتله. ګورئ مسافر وایي موږ پیسې وګټلې، موږ زندګي وګټله، موږ پلانکې وګاټو. تاسو خپل ژوند جوړېږو. د 18 سال نه کس مسافر شي د 45 سال پورې د ده د ځوانۍ زندګي خپلې زندګي د خوند زندګي بار تېرېږي. د چا دپاره؟ د بل دپاره. دا خو لیونتوب دی، دې ته خو څوک هوښیارتوب نه وایي. نو دغه شانتې که ته 30 سال په عمر کې بچي له واده وکړي نو د 30 سال په عمر کې 50 سال کې به د هغه بچی راشي. یو هم مه کوئ، 4 ودونه وکړئ، 4. هر سړي ته دا حق اسلام ورکړی دی. ښځه دې ته دا نه دي. دلته ګورئ چې دی د 18 سال په عمر کې 16 سال عمر کې اولنی واده وله پلار وکړي، 20 سال په عمر کې دویم، 25 سال په عمر کې دریم، 30 سال په عمر کې څلورم. د واده دا طریقه شوه. د ده به 50 سال نه 15 چرګوټي راغټ شوي، 15 نه بلکې 3 د اولنۍ حساب کا، 3 2 د دویم حساب کا، 3 او 2 5 3 د یو د دویم حساب کا، 2 7 او یو د اخري حساب کا، 8 د 50 سال په عمر کې چې 15 سال کال بعد بچی راوړي 8 بچي دی.
نو 8 مزدوران به دغه کېدلي پیدا پکې د دې بچي دي د کتر به چې پیدا غواړي بیا ورته 15 سال په عمر کې اولنې واده وکړي د 20 سال په عمر کې بیا خپل دویم واده وکړي 25 سال کې د دریم واده وکړي 30 سال کې د دریم واده وکړي هي کوئی غیرت سره وجنګي زبردست دو پلان دو خبر وکم ظلم جب حد سے بڑھتا ہے خدا جلال میں آتا ہے فرعون جب سر اٹھاتا ہے فرعون بپریری تمہارا باپ جب سر اٹھاتا ہے تو موسیٰ کوئی اور پیدا ہو جاتا ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قاری سے محترم زمائے عمرگر دیمانے تپوس کر لے دیر گران مشکل تپوس دے چې هغه کم قومو چې دروغې ویلي جنت ته تللی او هغه کم خلکو چې رښتیا ویلي خو جهنم ته به ځي امپارټنټ سوال کم قومو چې دروغې ویلي جنت ته به ځي هغه د یوسف علیه السلام رونه چې پلار ته دروغ ویل رالو لیکن معافي وغوښته توبه وایسته الله به جنت ته بوځي او کم قوم چې دروغ ویلی او الله به رښتیا ویلی او الله به جهنم ته بوځي هغه خلک یهود او نصارا دي چې رښتیا وایي قالت اليهود ليست النصارى على شيء یهودیان او نصارا په هیڅ دین باندې دي وقالت النصارى ليست اليهود على شيء نصارا وایي یهودیان په هیڅ دین باندې نه دي نو دا رښتیا وایي چې یو هم په صحیح دین باندې نه دی بل هم په صحیح دین باندې نه دی لیکن د دې رښتیا ویلو سره سره به الله جهنم ته بوځي ځکه باطل پرست دي جهنميان دي کافر دي ڈاکٹر رضوان صاحب چې کوم درخواست کړل دا یو کافی دی ہر جنگ جیت جاؤں گا بدر کی طرح بس مجھے دوست چاہیے ابو بکر کی طرح ډیرې خبره در سره کوم زراغ میدان بر سر ته بزان رسوم په دې باندې عمل وکي زمارونو درشتو احترام وکي هغه رشتہ د مور چې تاله په خېټه وړه خېټه کې ځای درکړو نن د بنګلې نومره کور ستاسو در سره دی په هغې کې د هغې دپاره ځای نشته هغه پلار چې ته په خپله خېټه کې ځای کړی وي په خپله غېږې کې راغستی وي نن ستا په کور کې د هغه دپاره ځای نشته هغه ته چې پیدا شوې ستا خولې ښکل کړه ته په غېږې کې راواغستې تاله به د لاس نه به یې ونیوې او د ځان سره به په چکر وګرځولې نن دې د هغه نه تربور جوړ کړو هغه ګاونډي چې د شپې ورځ ستا غم ښادۍ ته ولاړي نن دې هغه ګاونډي پرېښی دی بدل ورسکې هر څیز هغه کلیوال ته ته نن وایې دا زما نه سوځي کم چې ستا په غم کې ستا سره برابر شریکي ستا د جنازې کټ اوچتوي ستا په ښادۍ کې ستا لپاره د فیسبوک د ټیک ټاک د یوټیوب فالوور سبسکرایبر نه راځي هغه کلیوال در سره ولاړ دي نن د هغه کلیوال پرېښودي دي